بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم ټول محصلینو ته ښه راغلاست وایم. راځو نن موږ د دوهم سیم په لومړي سیمستر کې د تجارتي انګلیسي څلورم فصل وایو چې منیجینګ اکراس کلچر دی. په دې فصل کې موږ زیات تمرکز پر دې باندې دی چې څنګه مدیران کولی شي د مختلفو کلتورو ترمنځ یا د مختلفو ملیتونو مختلفو قومونو خلک په یو سازمان کې رهبري کړي او د هغوی مدیریت وکړي. نو منیجینګ اکراس کلچر دا معنی چې د مختلفو کلتورونو په مابینځ کې مدیریت یا د مختلفو کلتورونو مدیریت کول. په دې کې لومړی دوه اهداف لرو په دې فصل کې. اول consider the importance of cultural differences for people working across cultures. لومړی د دې پر اهمیت باندې غږیږو چې کلچر ډیفرنسز یا کلتوري توپیرونه د خلکو دپاره چې هغه څو کلتورو په مابینځ کې کار کوي هغو دپاره څه دي، د دې په اهمیت باندې غږیږو هغه څومره مهم دي د هغو دپاره، او د ګلوبلایزیشن او ګلوکلایزیشن ترمنځ فرق وایو. ډسکس د کانفلیکټ دی بټوین کانفلیکټ یعنې ټکر ته وایي، د ترمنځ اختلاف دی چې ګلوبلایزیشن او ګلوکلایزیشن شي. نو مخکې تر دې چې درس ته راشو دلته څلور پوښتنې سوي دي. اول وایي what are the advantages and disadvantages of a multinational company adapting its management methods to the local culture in each country in which it operates. د دغه کمپنیانو چې هغه ملټي نیشنل وي یعنې په هغه کې څو ملتونه کار کوي د دې ګټې او تاوانونه څه شي دي. په هغه وخت کې اډاپټینګ اټس منیجمنټ چې هغوی خپل مدیریت وایي داسې تیار کړی وي یا داسې د مدیریت میتودو څخه استفاده کړې وي to the local culture in each country in which it operates چې هغه د خپل لوکل یا سیمه ییز کلتور چې په کومه سیمه کې دی فعالیت کوي هماغه سیمې مطابق خپل مدیریت میتودونه جوړ کړي وي. د دې وایي ګټې او تاوانونه څه دي. دوهم دا to what extent is the culture of your country similar enough to those of neighboring countries to have the same management techniques. او ستاسو په هیواد کې د منیجمنت یا ستاسو په همسایه هیوادونو کې دغه کلچر چې کوم دی تر کومې اندازې پورې د دوی مدیریت یو د بل سره د مدیریت تخنیکونه چې تاسو کاروئ دا یو د بل سره ورته دي. یا ستاسو په ګاونډ کې هم عیني مدیریت تخنیکونه استعمالیږي تاسو هم هغه استعمالوئ که څنګه. or do they have very different attitudes to work hierarchy organizations. او یا هم دا چې دوی مختلف attitudes لري، مختلف کړه وړه کوي تر څو په سازمان په هیرارکي کې په سلسله مراتب کې کار کوي and so on او داسې نور. if so وایي که چیرې همداسې وي what are these differences دا توپیرونه څه دي ستاسو د هغوی د هیوادونو تر مابینځ. دا دوې عمومي پوښتنې سوي دي او دا دوه مهم اهداف دي. د دې څخه وروسته موږ راځو دلته دا لیسننګ دی، لیسننګ موږ دلته نه لرو، په دې کې ریډینګ باندې بحث کوو. دلته تاسو وګورئ ریډینګ دی وایي منیجینګ اکراس کلچرز د مختلفو کلتورونو مدیریت کول دي. دیچارډ لیویز is well known in the field of cross culture communication. دیچارډ لیویز چې دی هغه یو پیژندل شوی دی، یو مشهور شخص دی. هغه د کراس کلچر یا د څو کلتورونو ترمنځ په ارتباطاتو په برخه کې in the author of when culture collides او د یو کتاب هم لیکلی دی چې هغه څه وخت چې کلتورونه یو د بل سره ټکر کوي د دې یو لیکوال دی. دا کتاب نوم دی کلچر collides when culture collides. Managing successfully across cultures and the culture imperative په دې کې دی مثلا د مختلفو کلتورونو تر مابینځ څنګه په کامیابۍ سره موږ کولی شو د مختلف کلتور لرونکي خلک مدیریت کو او د هغوی هغه کلچر امپریټیو څه دي، د هغوی کلتوري تاثیرات څه دي چې لري. ګلوبل ټرینډز ان د 21st century او په نړیواله سطحه باندې په 20مه پېړۍ کې دغه نړیوال تمایلات په دې برخه کې شته دي. read about his model of 3 types of cultures او د یو ماډل رامنځته کړی چې په دې کې 3 ډوله کلتورونه ذکر شوي دي. and answer the question او بیا سوالونو تاسو جواب ورکړئ. لومړی راځو لیکنې ته وایي managing a global multinational company would obviously be much simpler if it required only one set of corporate objectives. Managing a global multinational company وایي د یوې نړیوالې ملټینیشنل کمپنۍ چې په هغه کې څو ملتونه خلک کار کوي، د یو نړیوالې کمپنۍ چې څو ملته کمپنۍ وي هغه مدیریت کول چې کوم دي به ډېر ساده وي. که چیرې هغه داسې اهداف ولري چې هغه کارپوریټ وي، د ټولو ترمنځ مشترک اهداف ولري، ګولز ولري، موخې ولري، پالیسیز ولري، پریکټسز د هغوی فعالیتونه، پروډکټس اینډ سرویسز خدمات او تولیدات. یعنې یوه نړیواله کمپنۍ چې د څو ملتونو څخه جوړ وي هغه وخت وایي ډېر اسانه ده او ساده مدیریت کېږي چې کله د هغوی کلتورونه، باورونه، پریکټس، فعالیتونه ټول شریک وي. but local differences خو سیمه ییز کلتورونه لکه چې لکه کلچر هیبټس
مثلا یو کلتوري عادتونه دي، یو خلک د یو ملت خلک د یو قوم خلک یو رقم وي، د بل رقم وي. بلیفس باورونه دي and principal specifics او هغه خاص اصول دي to each country or market دا د هر هیواد د مارکیټ پورې فرق لري. often make this impossible اکثره وخت بیا دغه کلتوري توپیرونه او دغه اصول د باورونه چې تغییر وي وای دا د کمپنیانو لپاره بیا د شی مشکل وي چې هغوی په اسانۍ سره خپل سازمانونه مدیریت کړي. The conflict between globalization and localization has led to the invention of the word globalization. نو دغه د globalization موضوع چې مثلا نړیواله ده ایوه لوکل ده په سیمې په ساده باندې کله چې دغه دوو ترمنځ ټکر راځي دغه دوو ترمنځ وایي یو نوی اصطلاح منځته راغله چې هغه د globalization په نامه یادیږي. یعنی چې هم په دې کې تاسو سیمه ییز اړخ او هم نړیوال اړخ دواړه په نظر کې نیسئ. دلته globalization یعنی یوازې نړیوالتوب، localization یعنی سیمه ییزتوب. کله چې دواړه سره مکس شي بیا globalization ورته وایي. Companies that want to be successful هغه کمپنیانې چې غواړي کامیاب واوسي in foreign markets په خارجي مارکیټونو کې have to be aware of the local cultures. دوی باید د سیمه ییزو کلتورونو څخه خبرتیا ولري. Characteristics local culture characteristics د سیمه ییز کلتوري خصوصیاتو څخه that affect the way business is run. چې هغه لار ځکه چې هغه دوی د بزنس یا د کاروبار د ترسره کولو هغه طریقه متاثره کوي نو دوی باید په دې خبره ولري. دیچارډ لیویز has classified three different cultures. نو دیچارډ لیویز چې دی وایي درې مختلف کلتورونه طبقه بندي کړي دي according to three poles. د درو کتبو په اساس په درو کتبونو د کلتورونه یې خلک ویشلي دي representing different types of behavior چې دوی وایي د مختلفو رویو یا سلوک څخه نمایندګي کوي. Business people and liner active cultures such as business people یا تجارتي خلک چې دی وایي دې ته یو چې دی liner active people دي. cultures such as Britain په دې کې liner active people کې لکه برطانویان دي، د یو اس ای امریکایان راځي، جرمني او generally organized. دی وایي عموما د جرمنیان، یو اس ای او برطانویان چې دي په عموم کې منظم خلک دي، rational او ډېر منطقي دي. try to act logically او دوی کوشش کوي چې په منطق په اساس باندې عمل وکړي rather than emotionally د دې پر ځای چې دوی د احساساتو څخه کار واخلي. plan in advance مخکې له مخکې دوی پلان نیسي and like to do one thing at a time او دوی غواړي چې په یو وخت کې یو کار ترسره کړي. they believe in respecting rules. دوی د قوانینو په احترام سره باور لري چې د قوانینو ته باید پیروي وشي. regulations او نور اصول او فرمانونه کوي and contracts او قراردادونه. and so are what the Dutch theorist phones the Trumpiners calls universalist. او دغه کسانو ته چې د قوانینو پیروي کوي او قوانین مني دې ته بیا یو بله تیوري ده د ډچ تیوري په نامه ده. د عالم نوم دی ډچ تیوریسټ فرانس ترامپینارز دی. دی بیا دغه خلکو ته یونیورسلیسټ وایي او they think rules apply to everybody او د دې خلکو فکر وایي دا دی چې قوانین پر هر چا باید عملي سي. they are not afraid of confrontation. دوی د مخامخ کېدلو سره یا د یو چا سره په یو مسله کې د بحث کولو څخه نه ویریږي چې مخامخ سي. but will compromise. خو دوی به وایي یو ځای شي، سوله به وکړي، یعنی یو ځای کېږي when necessary کوم وخت چې ضرورت وي to achieve a deal چې کله یو معامله ترسره کوي. they are essentially individualist. او په عموم کې دا خلک چې دي دا انډیویجوالست یا انفرادي خلک دي، انفرادي اوسېږي. نو د لیویز د ماډل په اساس لومړۍ ډله خلک چې د کلتورو په اساس طبقه بندي کړي دي هغه لاینر اکټیو دي. دا وایي امریکایان دي، برطانویان دي او همدارنګه جرمنیان دي چې دا ډېر منطقي عمل کوي او منطق په اساس باندې دوی پر مخ باندې دي. دلته هم که تاسو وګورئ په دا شکل کې دا د ماډل دی، د لیویز ماډل. دلته که تاسو وګورئ لاینر اکټیو خلک دا دي. که تاسو وګورئ مثلا یو کې د یو اس ای د هر څومره چې دې طرف ته ځي دا د ملټي اکټیو پر خوا ځي او دې خوا ته چې ځي بیا ری اکټیو پر خوا باندې. پر دغه نقطه چې کوم شاوخوا هېوادونه دي لکه یو کې د جرمنی، سویزرلینډ، یو اس ای دا خلک چې دي وایي دا ډېر منطقي او د قانون په اساس مخ ته تلونکي خلک دي. نو دې ته لاینر اکټیو وایي. راځو دومه طبقه چې د هغه ملټي اکټیو کلچرز ورته وایي. وایي ملټي اکټیو کلچرز ان ساوثرن یورپ دا په جنوبي اروپا کې دي، لاتین امریکا په لاتین امریکا کې دي، ان افریقا په افریقا کې دي. attach more importance to feelings. دوی وایي ډېر زیات د خپلو احساساتو سره تړلي دي، ایموشنز او د خپلو جذباتو سره and intuitions او په خپل شعور باندې فکر کوي. and relationship and connections او دوی ډېره پورې د اړیکه چې ده دوی په د اصولو په پرتله باندې مثلا اړیکې ته او شناخت ته
دې ته ترجیح ورکوي. people like to do many things. دوی غواړي چې ډېر شیان وکړي at the same time په یو وخت. they are flexible. دوی ډېر flexible دي یعنی تغییر کوي د وخت سره. good at changing plans. د پلان په تغییر کې هم ښه دي. and happy to improvise. او دوی خوشحاله دي چې مثلا کله یو پیښ رامنځته کېږي د ایمرجنسي په حالات کې هغو ته د عکس العمل وشي. they believe in social or company hierarchy. دوی په یو ټولنیز hierarchy باندې باور لري چې په یو کمپنۍ کې وي. and respect status. او د یو چا موقف ته احترام لري. they are essentially collectivist. نو دا خلکو ته collectivist یا مجموعي خلک وایي. and also what Trumpiners calls particularist. Trumpiners بیا د خلکو ته particularist وایي. دوی وایي چې particularists they believe that personal relationship and friendship should take precedence. یعنی دا خلک به دې باور لري چې شخصي اړیکه او ملګرتیا باید مخکېوالی ولري او rules and regulations د قوانینو او اصولو په پرتله باندې. یعنی دا خلک قوانینو او اصولو ته دومره نه ګوري لکه شخصي اړیکې او فرینډشپ او ملګرتیا ته. دې خلکو ته بیا ملټي اکټیو پیپل وایي. دلته هم که تاسو په شکل کې وګورئ په شکل کې د خلکو یادونه سوې ده. دلته که تاسو وګورئ ملټي اکټیو خلک یعنی دا داسې شروع دي ملټي اکټیو خلک چې هغه قوانینو ته مثلا د قوانینو په پرتله باندې اړیکې او فرینډشپ ته ډېره اړتیا ورکوي. دوی وایي د پلان د تغییر په حالت کې ښه دي او ایموشنل دي. دا ملټي اکټیو خلک دي. هر څومره چې لاندې راځي دا بیرته لاینر اکټیو ته نږدې کېږي او دې خوا ته چې ځي بیا ریاکټیو ته نږدې کېږي. نو دا د ریچارډ لیویز دوهمه طبقه خلک دي یا دوهم په پولز باندې یا په کتبو باندې چې ویشلي دي. او دریم ډول چې دي دې ته بیا پیپلز ان ریاکټیو کلچرز وایي. دا بیا ریاکټیو کلچرز دي. دلته تاسو وینئ په دا شکل کې لکه جاپان ویتنام. شو دا خلک څوک دي؟ ایشیا وایي دوی په اسیا کې دي. prefer to listen to and establish the others positions. دوی ترجیح دې ته ورکوي چې بل ته غوږ ونیسي او د بل چا پوزیشن حاصل کړي بل چا موقف حاصل کړي and then react to it. وروسته هغه ته عکس العمل وشي. they try to avoid confrontation. دا خلک وایي د confrontation یا مخامخ کېدو څخه ځان ساتي and don't want to lose face. او دوی نه غواړي چې lose face یعنی شرمنده شي د یو چا په مخ کې or cause someone else to do. او یا د دې باعث شي چې بل څوک دا کار دوی ته وکړي. they rarely interrupt speakers. دوی د سپیکرز په خبرو کې په لږه اندازه داخله کوي and often avoid eye contact. او اکثره وخت دوی د eye contact یعنی مخامخ کېدلو څخه ځان ساتي. they try to formulate approaches which suit both parties. دوی غواړي چې داسې فارمولې داسې طریقه وکاروي چې د دواړو طرفو پکې ګټه وي. other countries have cultures which show combined characteristics. نور هیوادونه چې کوم دی وایي دلته چې په شکل کې ښودل شوي دي په دې کې بیا دغه خصوصیات چې دي دا ګډ دي. په چا کې یعنی د ریاکټیو خصوصیات دي، په چا کې د لاینر اکټیو دي او په چا کې د ملټي اکټیو خصوصیات دي. other countries have cultures which show combined characteristic of two these poles and they can be represented along the side of the triangle. نو د مثلث کې تاسو وګورئ په دې کې د درې سره قطبونه څنګه شوي دي هغه واضح شوي دي. دا د ریچارډ لیویز ماډل دی. بل راځو ریچارډ لیویز کله د تاسو وګورئ comprehension دی وایي what is the important for companies to be aware of the local cultures. یو څو پوښتنې شوي دي مثلا what is the important for companies to be aware of the local cultures. د کمپنیو لپاره د دې اهمیت څه دی چې هغوی وغواړي د لوکل یا سیمه ییزو کلتورو څخه ځان څنګه کړي هغه خبر کړي. نو لومړی پوښتنه دلته دا شوې ده وایي why is it important for companies to be aware of local cultures. د کمپنیانو لپاره ولې دا مهمه ده چې هغوی باید د سیمه ییزو کلتورو څخه خبر وي. موږ وویل چې سیمه ییز کلتورونه دلته مخکې مو وویل چې هغو د کمپنیانو کړه د هغوی اټیچیوډز د هغوی باورونه ډېر مهم دي د یوې کمپنۍ لپاره ځکه هغه د کمپنۍ په پرفارمنس یا په کارکردګۍ باندې تاثیر لري. نو په دې اساس هره کمپنۍ او هر مدیریت باید د دې ټکي څخه خبره وي چې څنګه سیمه ییز کلتورونه څنګه په نظر کې ونیسي، نړیوال څنګه په نظر کې ونیسي او بیا د هغې په اساس خپل مدیریت وکړي او خپلې چارې سرته ورسوي. نو هغه د یو کمپنۍ پرفارمنس متاثره کوي ځکه د هغې لپاره مهم دي. what are the differences between individualist and collectivist. د individualist او collectivist ترمنځ توپیر څه دی؟ individualist موږ ویل چې هغه اصلا کې امریکایان، جرمنیان، اروپایان وو چې هغوی موږ ویل پر قوانینو ډېر باور لري. د دوی ترمنځ توپیر دا دی ځکه انډیویجوالست چې دی تر ډېره پورې هغه موږ ویل چې په انفرادي هدف او ګول باندې د دوی تمرکز دی. هر سړی انډیویجوال دی، انفرادي دی. خو کولکټیویست بیا موږ ویل چې هغه جاپان و دا سیمه علاقه چې کومه وله ساوت اور یورپ و دوی تر ډېره پورې موږ ویل چې هغه خلک چې بیا دي دا کولکټیویست دوی بیا په مجموعي یعنی د قوانینو په پرتله دوی اړیکو ته فرینډشپ ته ډېره ترجیح ورکوي او دوی د یو ګروپ پر هدف باندې ډېر تمرکز کوي نسبتا انډیویجوالست. Number 3 وایي who is more likely to think I will let them speak first.
او who is more likely to think. دریم پوښتنه دا ده وایي څوک ډېر احتمال د دې لري چې دا فکر کوي I will let them speak first. دا کوم خلک دي؟ موږ دلته په دریمه طبقه خلک کې وویل چې دا هغه خلک دي، دا دریمه ریاکټیو پیپل یا خپل دغه کسانو ته موږ وویل چې ریاکټیو کلچرز والا دي چې هغه دوی کوشش کوي چې بل چاته لومړی وار ورکړي چې هغه ته غوږ ونیسي، نو دا ریاکټیو کلچرز والا دي. دغه دریم سوال جواب I will let them speak first. یعنی څوک دا وایي چې زه اول ده ته اجازه ورکړم، مقابل جانب ته مخاطب ته د اجازه ورکړي چې اول هغه خبرې وکړي. نو دا کسان چې کوم دي دا اصلا کې دغه دریمې طبقې والا خلک دي یا ریاکټیو کلچرز والا دي. او څلورم وایي who is more likely to say about other people. او څوک وایي دې احتمال لري چې دا وایي د نورو خلکو باره کې they can't be trusted. دوی دا وایي چې پر دوی باور نشي کېدلی because they will always help their friends. ځکه چې دوی همیشه د خپلو ملګرو کورنیو سره مرسته کوي. universalist or particularist. څوک دا وایي؟ universalist دا وایي او که particularist دا. موږ وویل چې universalist خو خپله دغه هغه کسان ول چې هغه امریکایان ول یا په اصطلاح سره جرمنیان ول چې هغه په انفرادي کړنو یا په انفرادي هدف باندې زیات تمرکز لري. نو دا خبره چې دا خپله یونیورسلیست کړې ده. یونیورسلیست دا وایي چې په کولکټیویست خلکو باندې باور ډېر نشي کېدی، ځکه کولکټیویست د دوی په فکر باندې هغه خلک دي چې هغه د ګروپ یا د نورو ملګرو سره یو ځای کار کوي، همیشه په هغې باندې کار کوي. نو دلته هم دی وایي یونیورسلیست وایي چې دا کولکټیویست خلک چې دي دا د باور وړ نه دي because they will always help their friends or family. ځکه دوی همیشه د ملګرو او کورنیو سره مرسته کوي. نو دا یونیورسلیست دا خبره کوي. او نمبر 5 دی وایي who is more likely to say. څوک دا وایي چې you can't trust them, they wouldn't even help a friend. دا خبره بیا څوک کوي چې مثلا ته پر دوی باور نشي کولی ځکه دوی د یو ملګري سره کومک نشي کولی. نو موږ ویل چې دا کولکټیویست خلک دي، ځکه کولکټیویست خلک فرینډشپ او ریلیشنشپ ته زیاته پورې ترجیح ورکوي. نو کولکټیویست دا وایي چې هغه بیا یونیورسلیست ښیي چې یونیورسلیست انسانان هغه چې دي تر ډېره پورې د ملګري او د کورنۍ سره کومک نشي کولی، نو پر دوی باور نشي کېدلی. همداسې راځو ویکیبلري ته که تاسو راسئ په ویکیبلري کې مهم شیان دي match the words in the box with the definitions below. دلته څو لغتونه دي او دلته بیا ډیفینیشنونه ورکړي دي. موږ ویل کولکټیویست معنا مجموعي اوسېدونکي یا مجموعي، امپرووایز معنا ناڅاپي ډول باندې د یو پیښ په باره کې تیاری او پلان دی. کمپرومایز روغه جوړه یو ځای کېدل. انټراپټ مداخله ده. انټیوشن شعور دی. کانفرنټیشن مخامخېدل دي. لوجیک منطق دی. کنیکشنز اړیکه ده. وصل کېدل دي. لو سپیس شرمېدل دي یا شرمنده کېدل دي. سټیټس حالت دی. آی کانټاکټ د سترګو هغه مفاهمه ده یا ارتباطات یا ګلوکلایزیشنز مو ویل چې دا نړیوالتوب او سیمه‌یزتوب سره ګډ دی. نو راځو اول لغت څنګه لیکلی دي. وایي an invented word combining worldwide and regional concerns. یو رامنځته شوی لغت چې په هغې کې وایي world wide په نړیواله سطح او په سیمه‌یزه کچه په هغې کې مسایل رانغښتل شوي دي. دا کوم لغت دی؟ نو دا موږ ویل چې ګلوکلایزیشن دی، ځکه ګلوکلایزیشن خپله د لوکلایزیشن او د ګلوبلایزیشن مخلوط لغات دی. موږ ویل په دې کې هم سیمه‌یزه کچه هم په نړیواله کچه مسایل رانغښتي دي. نمبر 2 thought based on reason and judgment rather than feelings and emotions. وایي هغه thought هغه فکرونه چې هغه د یو دلیل په اساس باندې وي یا د یو ججمنټ یا د فیصلې په اساس باندې وي، د دې پر ځای چې هغه د احساساتو او د جذباتو په اساس رامنځته شوي وي. نو دې فکرو ته خپله موږ څه شوی دی ته موږ لوجیک وایي. لوجیک یعنې منطق خپله یو ریزن دی چې ته چاته یو دلیل بیانوي، یو سبب بیانوي او بیا د هغې په اساس باندې کار کوي. د دې پر ځای چې ته د فیلینګز او یا د احساساتو څخه څنګه وشي کار واخلي. همداسې دریم دا نه چې دی فیس ټو فیس ډساګریمنټ اور ارګیومنټ، مخامخ موافق کېدل او یا د یو چا سره مخالف کېدل. دې ته بیا خپله کانفرنټیشن وایي. فیس ټو فیس ډساګریمنټ اور ارګیومنټ، مخامخ د یو چا سره مخالف کېدل او یا هم ارګیومنټ ورسره موافق کېدل. دې ته کانفرنټیشن یعنې مخامخ کېدل وایي. نمبر 4 ریډیوسینګ ډیمانډز، د تقاضاو راکمول اور چینجینګ اوپینینز او یا د نظریاتو تغیرول ان آرډر ټو اګري، د دې لپاره چې د یو چا سره تاسو موافق شئ. دې ته کمپرومایز وایي. کمپرومایز یعنې روغه جوړه کول چې په هغې کې تاسو خپلې تقاضاوې راکمې کوي او نظریات تغیر کوي تر څو تا جوړو ته ورسېږي. نمبر 5 understanding or knowing without consciously using reasons. یو څوک پوهېدل یا انډرسټینډ کېدل او یا په یو مسله یې سر خلاصېدل بغیر له دې چې
هغه یو چاته دلیل یا وجه دته بیان شي دې ته بیا انټیوشن یا شعور وایي. شعور یعنی داسې پوهه چې هغه یو څوک بغیر له کوم دلیل اورېدلو څخه یا له امید څخه هغه د یو شي په مسله باندې پوه شي. Number 6, people of influence or importance with whom you are associated. دا هغه خلک چې پر تا تاثیر لري او یا ستا سره ډېر مهم وي او ته د هغو سره یو ځای وي دې ته بیا خپله کنیکشنز وایي یعنی یو ځایوالی ورته وایي. Number 7, to do something when necessary without having already planned it. د یو کار ترسره کول چې هغه ډېر مهم وي بغیر له دې چې ته مخکې له مخکې هغه پلان کړي دې ته امپرووایز وایي. امپرووایز یعنی یو دم باندې یو کار کول بغیر له پلانه چې ته یو کار وکړي چې هغه تا پلان کړی نه وي مخکې له مخکې. Number 7, to do something اشاره خو مو وایي. Number 8, respect, prestige or importance given to someone. احترام، حیثیت او یا اهمیت چې یو چاته ورکول کېږي دې ته خپله سټیټس وایي. سټیټس یعنی احترام ته هم وایي، حیثیت ته هم وایي او اهمیت ته هم وایي. Number 9, believing that the group is more important than the individual. او په دې باور لرل چې ګروپ ډېر مهم دی د انفرادي خلکو پرتله باندې دې ته بیا موږ ویل چې دې ته خپله کولکټیویسټ وایي. کولکټیویسټ خلک چې دي هغه په ګروپ باور لري. Number 10, to be humiliated or disrespected in public. یعنی د خلکو په مخ کې شرمېدل او یا شرمنده کېدل دې ته خپله lose space وایي. To cut into someone else turns to speak. د یو چا د خبرو په مابینځ کې ورلوېدل، مداخله کول دې ته خپله interrupt وایي. interrupt دغه لغات دی. او Number 12, looking directly at the people. مستقیما خلکو ته کتل. You are talking to or listening to. چې کله تاسو یا هغه ته خبرې کوئ یا غوږ ورته نیولي وي نو دې ته خپله eye contact وایي. دلته یو ډسکشن راغلی دی نو په دې کې څو پوښتنې دي وایي managing across cultures دي. نو دا تر ډېره پورې د سیم برخه ده چې پر دې باید بحث وشي. To what extent do you agree that it is possible to sum up national characteristic in a few words. مثلا تر کومې اندازې وایي ته د دې دپاره د دې سره موافق یې یا دا امکان لري چې موږ ټول د یو ملت ټول خصوصیات په یو څو لغاتو کې راټول کړو. Is there usually some or a lot of truth in such stereotype. ای په داسې یو باور کې په باره کې حقیقت شته، لږ شته او یا ډېر شته چې مثلا تاسو د یو ملت ټول خصوصیات په ډېرو لنډو لغاتو کې راغونډ کړئ. or on the contrary او یا هم د دې خلاف do you find such a stereotyping dangerous. آیا تا داسې یو باور dangerous یعنی باوري پیدا کړی یو خطرناک باور. stereotype باور ته وایي، عقیده ته وایي چې د یو چا عقیده پر یو شي باندې سره کوم جوړي. نو آیا تاسو ته که داسې یو څه وي چې د یو ملت ټول خصوصیات موږ په یو څو لغاتو کې راټول کړو آیا دا تاسو لپاره یو ډینجرس خطرناک دی؟ نو دا په سیم کې بحث کېږي. دې ته به محصلین خپل جوابونه ولیکي او بیا په لیکلي بڼه په ګروپ کې پورته کړي. If your country is not shown on the diagram. که ستاسو هېواد وایي په هغه لوړ ډیاګرام کې نه وي. Where do you think it should be suited. ستاسو په فکر هغه باید چیرې په کوم ځای کې راشي. If your country is shown. که ستاسو هېواد ښودل شوی وای do you agree. آیا تاسو ورسره موافق واست. Number 3, would you say that you personally were individualist or collectivist. آیا ته وای دا ویلی شي چې ته په شخصي ډول باندې اوس ته individualist یا collectivist یا particularist or universalist. What about the majority of people in your country. ستاسو په هېواد کې اکثره خلک څنګه دي. Which of the following working practices would be effective or damaging in your country and why. وای په لاندې فعالیتونو کې کوم فعالیتونه ستاسو په هېواد کې به ډېر مؤثره وي او ډېر به ضرري وي او ولې. Number 1, why the principle of pay for performance for sales representative the moral they sell and the more they sell and the more they get paid. مثلا ستاسو په هېواد کې دا یو اصل دی چې مثلا پی فار پرفارمنس یعنی د کارګردګۍ په بدل کې یو چاته پیسې ورکول. که چیرې څوک په یو سازمان کې ښه کارګردګي وکړي مثلا تاسو د سیلز نماینده یا د خرڅلاو نماینده ته وایاست چې د مور د یو سیل چې ته چې څومره زیات خرڅلاو کوي د مور د ګیټ فیډ یعنی د هغونه به ډېرې پیسې تاسو ته درکول کېږي. آیا دا اصل ستاسو په هېواد کې خطرناکه دی که مؤثره دی. Having a competition for the employee of the month. د میاشتې د امپلایي دپاره مثلا تاسو په سازمان کې یو مسابقه یا تاسو په سازمان کې یو اصل چې د میاشتې په جریان کې کوم امپلایي غوره امپلایي راشي موږ هغه ته انعام ورکوو. دا مو کار غوره دی. Having a matrix management system او یا داسې matrix management system ولري چې هر امپلایي څو کسانو ته مسؤل وي او ورته راپور ورکوي. موږ مخکې ویلی دی matrix management extensive team work او یا غټ ټیمونه دي. نو دا او ورپسې دلته یو څو نورې خبرې دي. You and your influence
ته او ستاسو تاثیرات دي رایټینګ دی دا رایټ شورت ټیکست ولیکئ یو لنډ ټیکست ولیکئ د سل تر نیم سل لغاتو پورې explaining which 5 of the factors listed below چې په لاندې فیکټورونو کې کوم 15 فیکټورونه you think have had the most influence on your behaviors چې په لاندې فیکټورونو کې کوم 15 فیکټورونه پر تاسو پر behavior او attitudes باندې زیات تاثیر لري put them in order of priority او دوی بیا د order په حساب یعنی په ترتیب په اساس باندې تاسو به ولیکئ دلته بعض فیکټورونه ذکر شوي دي چې کولی شي تاسو ته دا وښیي چې مثلا دا ستاسو په ژوند کې ستاسو څومره تاثیرات یې لوبولی دي نو دوی دا بعضې فیکټورونه راخیستي دي بیا وایي دا تاسو طبقه بندي کوي نو دا ستاسو کورنی کار دی د محصلینو یا د سل تر یو نیم سل لغاته پورې دا په ترتیب سره یې ولیکي چې اول کوم شی تاثیر لري دوهم کوم شی تاثیر لري راځو دا وایو اول دا نیچر your genes or DNA the characteristics you inherited from your parents and were born with مثلا نیچر یعنی طبیعت پر تاسو ډیر تاثیر لري تاسو جینونه دي چې تاسو د مور پلار څخه کومه عادت اخیستی دي کوم خصوصیت چې تاسو په مور پلار کې ول هغه تاسو ته انتقال شوي دي تاسو ته میراثي در پاته دي دا شی پر تاسو ډیر تاثیر لري یو ایموشنل فزیکل میک اپ تاسو پر احساساتي او فزیکل او فزیکي جوړښت باندې لومړی وایي آیا دا پر تاسو ډیر تاثیر لري your family environment in early life ستاسو د کورنۍ پخوانی محیط چې څه رقم و شاید د بعضې کورنیو پخوانی اول سر کې محیط ډیر ښه مثلا سرمایهداره کورنۍ وروسته غریبه سي غریبه کورنۍ بیا وروسته سرمایهداره سي نو وروسته چې سړی سرمایهداره سي هغه د غریبۍ خواص پکې یا که چیرې وروسته غریبه سي کورنۍ د سرمایهدارۍ خواص پکې کوي نو دلته دی وایي چې دا په دې کې کوم شی پر تاسو ډیر تاثیر کړی دی your friends تاسو ملګري social life تاسو ټولنیز ژوند the things you do in your free times او یا هغه کارونه چې تاسو په خلاص وخت کې ترسره کوي او همدلته هم وایي چې پرایمري او سیکنډري سکولز دي مثلا ستاسو ابتدایي او متوسطه سکولونه دي استادان دي ان وټ یو لرن کوم څه چې تاسو زده کړي دا پر تاسو ډېر تاثیر لري هایر ایجوکیشن ستاسو لوړې زده کړې دي کالج دی یونیورسټي ده ټیچرز دي کولیګز دي د سبجیکټ یو سټډیډ اور سټډینګ او هغه مضمونونه چې تاسو ته تدریسوي او یو جاب ستاسو وظیفه ده همداسې نور چې ذکر شوي دي هغه د کلچرز اف یور پارټیکولر کمپنی مثلا د یو مشخص کمپنی کلتور دی هغه کړوړی دی یور کولیګز ستاسو ملګري همکاران دي در سره د پیپل ان یور ټیم اور ډپارټمنټ خلک ستاسو سره په ټیم او ډپارټمنټ کې دي یور کولیګز د کایند اف پیپل هو ورک ان یور سپیسیفیک ایریا اف ورک مثلا ستاسو سره په مشخص ساحه کې کوم کولیګز ملګري کار کوي او اخر دا نه چې دی وایي د کریکټرسټیک دټ آر کنسیډر typical of your country هغه characteristic هغه خواص چې تاسو په هیواد کې هغه typical دي مثالي دي arising from geography چې هغه مثلا د جغرافیې په اړوند وي climate د هوا په اړوند وي history د تاریخ وي region د سیمې وي د political social and economic system and so on او یا که دغه خواص پر تاسو ډېر تاثیر لري then in groups report on your choices and explain them په دې کې وایي 15 دانې تاسو داسې خواص مثلا راټول کړئ چې هغه پر تاسو ډېر تاثیر کوي مثلا یو څوک وایي چې پر ما باندې لومړی ډېر تاثیر مثلا د ډي ان اے دی د مور پلار خواص په ما کې ډېر شته اول پر دې ما ډېر تاثیر پر ما کړی دی دوهم چې دی مثلا زما د لوړو زده کړو پر ما ډېر تاثیر کړی دی دریم مثلا زما همکارانو پر ما ډېر تاثیر کړی دی یا څلورم مثلا زما د هیواد خواص داسې په دغه ټولو کې 15 دانې وایي تاسو ته به ولیکئ او بیا یې ته کورني کار په شکل باندې راوړئ دلته هم لیسنینګ دی په دې کې کوم مهم شی نشته دی اخري چې دی یو بل رول پلی مثال یې راخستی دی چې پر دې باندې به هم بحث وکړو انشاءالله دا فصل خلاص دی په دې کې وایي ویلکمینګ امریکا کولیګز د امریکایي همکارانو ته ښه راغلاست ویل دي و you work in a multinational organization که تاسو چیرې په یو څو ملیتي سازمان کې کار کوي you have been given the responsibility او تاسو ته د مسؤلیت درکول شي of monitoring two American colleagues چې د دوه امریکایي همکارانو monitoring یعنې نظارت یې وکړي who are coming to work in your office څوک چې وایي ستاسو سره په افیس کې کار کوي You have been asked to help them تاسو باید د دوی سره کومک وکړئ settle in their new workplace دوی ته د دوی خپل نوی ځای ور وښایئ by preparing a short documents outlining او دوی ته لنډ ډاکومنټ ورکړئ چې هغه کې outlining the general practices داسې اسناد ورکړئ چې په هغه کې د دوی د فعالیتونه عمومي فعالیتونه په هغه کې ښودل سوي وي they can expect to find او دوی کولی شي پیدا کړي when they are living and working in your country کله چې دوی ستاسو په هیواد کې کار کوي او یا اوسیږي نو وایي که چیرې تاسو دا مسؤلیت درکول چې دوه امریکایان ستاسو دفتر ته راځي ستاسو په دفتر کې کار کوي او تاسو ته دا مسؤلیت سپارل شوی چې تاسو هغه نظارت کوئ د هغوی کارونه وګورئ تاسو دوی ته یو ډاکومنټ ورکړئ په دې کې مثلا په هیواد کې د اوسېدلو طریقه او د سازمان کې د کار کولو دغه شیان څه ورته آوټلاین کړئ
دا ډاکومنت انکلودز انفارمیشن اباوت ورکینګ پریکټیسز وای په دې ډاکومنت کې باید هغه معلومات چې هغه مثلا د دوی د کار کولو طریقې وښیي ان یور افیس تاسو په دې طریقې as well as practical information about your city او همدارنګه عملی معلومات تاسو ورکوي تاسو د ښار په اړه کنټري په اړه including advice about transport همدارنګه advice مشوره ورکوي transport په اړه کې and conventions او یا نور مشورې ورکوي such as tipping in taxis مثلا تاسو ورته وایي چې تاسو ټیپینګ کولای شي یا نشي کولای ټیپینګ دې ته وایي کله چې په بهر کې بعضي خلک په ټکسیانو کې سوار شي ټکسي ډیر راحت سفر ولري نو بیا دوی که کرایه ورکوي د کرایې یو څو پیسې په استاد پسې ورځي نو بیا دوی هغه استاد ته بخشش ورکوي نو تاسو مثلا خپل کارمند ته وایاست چې امریکایي تاسو یو ته راشي ته ورته وایي چې بازار ته وځي په ټکسي کې تاسو ټیپینګ ورکولای شي کنه او یا په رستورانت کې دا کار کېدلی شي in groups discuss what should go in these documents او یا تاسو په ګروپ کې ورته بحث وکړئ چې په دې ډاکومنت کې باید کوم شیان وي and then present these ideas to the rest of the class او وروسته بیا دغه ایډیاوې څنګه کوي د خپلو سیم ته یا خپل همصنفیانو ته واضح کړي نو دا قدرمنو محصلینو عمومي د کلچرز د کولایډ په باره کې عمومي تدریس و چې مثلا په دې کې موږ درې عمومي دغه وویل دغه درې کلتورونه خلک لرونکي چې ملټي چې هغه کې د لاینر اکټیو ملټي اکټیو او ری اکټیو خلک عبارت وو نو راتلونکي فصل به انشاءالله د ریکروټمنټ په باره کې دی هغه په راتلونکي سلایډ کې څنګه کو په راتلونکي درس کې به سیو کو 15 مونږ نه څلورمه درس په دې ځای پای ته ورسېږي